طاقت لاس کرا وستل غوارم چه زپا هر سرک د سرمایدارو د سرونو ډیری ولبا مانبا د دوی خزه به حال تا وګورا په ملک به حال تا وګورا نن د مسلمان زړه په وینو جاری اوس مازی ګره ده ورشه د دوی خزه با اوس هم په صدر کې شاپینګونه ته دین زیاد د انسان بچرته ای دین زیاد د لگان بچرته ای دا هغه دلس او دلق قوم دی وزیر خارجه دا هغه دی شکل ته وګورئ دا هغه دی بوتار ته وګورئ هغې نه دا هغه دیخوا وګوره چپ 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 شور مه کوه وخت کم دی دا اندرون چې دی د دې ترجمان بیرون دی ټیک ده چې د سړي څنګه شکلي داسې اندرونه وي داسې اوږده او مرداره پوزه په پاکستان کې د چا شته لکه زمونږ د وزیر خارجه کې د هغه دې سرنا پوزې ته وګورئ ته لګیا یې دا د جمهوریت خلاف دی جمهوریت خوار شې که دا ملک وی او د سړو د زامنو ملک وی ته به هم وزیر خارجه وی جمهوریت څه ته وایي جمهوریت ستا په ملک جمهوریت کوي ټیک ده اے زمونږ د وزیر خارجه په دې خبره ټول ملک متفق دی چې ملک جمهوری نظام دا مانا چې عوام څه وایي هغه به کیږي ټیک ده نن د ټول پاکستان د عوامو آواز دی چې پاکستان د خپل فوج د سعودي عرب نه واپس راوغواړي او د امریکې شانه په شانه دې نه جنګی که تا کې ایمان وي او ته د جمهوریت قائل یې نن د جمهوریت آواز دا دی چې پاکستانی فوج به د امریکې دپاره نه جنګیږي هو راشه جمهوریت باندې خبرې وکړه نو د دې وجې نه عزیزانو عرض مې داو چې انشاءالله فتح به د صدام حسین دا زما ایمان دی نو هغه ډاکټر چې راغلی و ماته وویي چې هغه سړي ماته قسم وخوړو چې صدام حسین خپله کابینه راغونډه کړه او هغې ته یې وویي چې وار مه خطا کوئ ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې وویي چې ملا مضبوطه کا زه دې په شا ولاړ یم عزیزانو بلا خبر ادا ده چې په دغه ځمکه په دغه ځمکه باندې د امریکې میزایل چې راوغورځېږي کنده وکې خلاصېږي نه دوی یې راوچت کړي نو دوی یې بیا لټوي ګوري یې چې دا جوړ شوی څنګه دی انجینیران یې ورته ودرولي هغسې میزایل به وایي مونږ هم جوړو دشمن به کېږي الحسین یو میزایل جوړ کړی صدام حسین الحسین صدام حسین وایي چې ما الحسین میزایل لا نه دی پرېښی هغه مې یو خاص وخت ته سپارلی دی او یو خاص وخت ته مې ایښی دی په اسرائیلو یې لس دولس میزایل ورلره کړي دي په امریکا کې هم کابینې راجمع شوې په یورپ کې هم راجمع شوې په جرمني کې هم راجمع شوې او میټینګونه کېږي چې اسرائیل ته وایي چې پام کوه چې ته حمله ونه کړې کینی موږ ډول تباه کېږي که اسرائیل حمله وکړه بیا به امریکا د ځان حشر وګورو لعنت دې په ترکو لعنت دې په ترکو لعنت دې په مصر مصر حسن مبارک ورته جینکۍ رالېږلي تو لعنت په مصر او تو لعنت په ترکو تو نالت پا اغا اتوش ملکونو چکم دے وقت کے دے صدام حسین پا خلاف اتحاد گد جوڑ کرے دے اتوش ملکونو یو زمری تا یو شوی دی او دا اغا گوتے تا گوری دے گوتے چھ دا گوتا میں پستر گوزر منڈلی نہیں پریدم امنا نظم آجی دانو بیگا میں چاہتا وے چھ پدیز مکا
امام حسین هم د یزید مقابله کړی وه، سر او مال یې قربان که بچی ته کباب کړه، خو سر د یزید مخکې ټیک نه کړو، دی به پې ځان او بچی قربان کی او انشاءالله سر به امریکې ته ټیټی نه. عزیزانو اوس چا چټ ما ترا کو و ریډیو ټی وی کې یو پروډوسر د صدام حسین منځ خودلی منځ خودلی چې هغه لګیا دی منځ کوي، و یا پروډوسر یې نوکرا یې نه وویستو، تصدیق یې په کار دی چې د صدام حسین منځ د هغه خلاف امریکا نواز دا پراپیګنډم کوي چې دی کمیونست دی. زه وایم کمیونست خو پرېږده چې بدیالي سیک وي که نه او د امریکې دشمني، نو مونږ ته ملګرتیا پکار ده. نو زما عزیزانو مونږ په کلا وړو دا وایو چې مونږ جمعیت العلماء اسلام دا شانه بشانه د صدام حسین ملګري دي، که د وینې ضرورت شو، که زمونږ د وس مطابق د پیسو ضرورت شو، انشاءالله په هېڅ قربانۍ به ورته. عزیزانو څو پرې چې د پاکستان د عوامو تعلق دی، ټول په صدام حسین ځان قربانولو ته تیار دي. څو پرې چې د پاکستان د خواصو تعلق دی، نو د هغې حال تاسو ته معلوم دی. عزیزانو نن په عراق او د شام په مسلمانانو باندې اور بلیږي او د امریکې بمباری پې باندې کیږي او ستا په ملک نواز شریف ته فوجي ګارد آف آنر پیش کی. عزیزانو کدی د قومی اسمبلی ممبرانو کې څه هم ایمان وی او غیرت پکی وی او د مسلمان نه پیدایی، نو فوراً د صدر ته درخواست وکي او اسمبلی دې راوغواړي او په ده د عدم اعتماد ووټ پاس کړي. دا زمون د پاکستان وزیر اعظم نه دی او نه مونږ د ده وزیر اعظمي منلو ته تیار. بیا لعنت دې په هغه قوم وي چې په دومره عظیم اور کې چې په یو ګنټه کې 400 جازو بمباری د امام ابو حنیفه او د شیخ عبدالقادر جیلانی په قبر کیږي، نو لعنت دې په هغه ملکي چې د هغه ملک وزیر اعظم او صدر ته دی ګارد آف آنر پیش کیږي او بینډ دې ورته غږیږي او دوی دې سلامیان دی. او بیا دې لعنت په هغه قوم وي چې دې نه پس به هم دا خلک الیکشن ته ودرېږي او دا قوم به ولا ووټ ورکوي. نن دې قومي اسمبلی مستعفی شي، زمون صوبائی اسمبلی دا کوڅه ډب چې دي دا ټول د استعفاګانې وه. نن دا وګوره هلکه، ای خدای ته ګورئ مړه څه سړیتوب زده کوي. نن دا وګوره دنیا صدام حسین وای چې بیت المقدس آزادول زما فرض اولین دی. سبحان الله، دا به آزادوم. بیا وای چې صدر بش پاگل ہو چکے ہیں، باید هغه فوٹو ورکړی دی، سترګې پټې دي او بالکل لیونے شوی. تاسو به تقریر اورېدلی
قوم ته خطاب کوي چې ما درته ویلي وو چې جنگ به ډېر زر خلاص شي خو که لږ اوږد شي نو غبراوېږی مه. د دې دا معنا ده چې بله شپه یو ډاکټر راغلی و د عراق نه او هغه ووی چې صدام حسین چې په کویت حمله وکړه په دې خواول ځان پوه کوي چې ده په کویت حمله ولې کړې ده. ملک غرض و، ځمکه غرض وه، دولت غرض و، اقتدار غرض و، نه په کویت حمله دې د پاره کړې وه چې تا امریکې له تیل ارزان ورکې او اسلامي ملکونو له ګران ولې ورکې. په کویت حمله د دې وجې کړې ده چې تا امریکې نه ولې پلار جوړ کړی دی او هغې له تیل په دوانې ورکې او غریب ملکونو ته یې په شپاړس نې ورکې. جګړه په دې شوې ده. بیا امریکا نن د امریکې ټکوان په پاکستان کې نشته، نن د امریکې سپي په پاکستان کې نشته، نن 18 او 1920 او 2022 گریڈ والا صدام حسین ہی لیونے دے دا ٹول دا سی آئی اے ایجنٹان دی 17 گریڈ نہ چپاشی دا ٹول دا سی آئی اے ایجنٹان دی. صدام حسین اگا ایمان دے بغیرتا تم خبر کے پرون دے پیو جڑک بنگالی اندو تا پریخو اغنن دا لس لس زر جازونو مقابلہ کئی لگیا دے آ پاگل دے او دا تاب دلت تس پاگل نہیں. پرون یو بند در باندے را غرزے دلے ہو پنے بند دلی دے چھے کم طرف تا تختی دلی ہوئی. نن دا عراق معشومانم پا کسو کے ولار دی او دا امریکی دا دمونو خیر مقدم کئی لگیا. من دا فلسطین نوجوان طبقہ چھے دا اگا پا مچوگ نو باندے دا اسرائیلو دا توپخانے مقابلہ کئی او دا اسرائیلو دا کلاشنکو کو مقابلہ کئی تاگے بغیرت اتا پا دے ملک دا خزد جواب نئے پا دے ملک دے خدا جنگ نہ راولی کہ جنگ را گئے ستاسو غریب و ایمان ما تا پتا دا و مالی دلے دے سرونا با قربان کئی بچی با قربان کئی او دا دے غتانو او دا برنچ خوارج چی دی دا دی دا من دے بتا سو گو. قسم پا خدا دے ما تا خلق وی پاکستان کے تا ممبری و پلانے مالز پاکستان کے اگا قوت لاس کے راوستل غوارم چی پا پاکستان